الله هغه زنانه ته ګوري نه چې کومه زنانه د خپل خاوند شکر نه ادا کوي. کومه زنانه چې د خپل خاوند نافرمانی کوي، خپل خاوند سره خبره پکې نیریږي، خبره ورته ورګرځي، د هغې باره کې یاد لري، خویندې دې یاد لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اثنان لا تجاوز صلاتهما رؤوسهما. دو قسم خلق دي داغي مونز دار سرون نبرا نزي، يعني قبلي گنا لا قبلينا. عبد ابق من مواليه حتى يرجع، يا غلام دي چه خپل مالک نو تختي خپل مالکان نا سو پر بيت واپس شوي ني. و امرات عصت زوجها حتى ترجع، او هغه زنانا چې د خپل خاوند نافرماني کوي څو پورې چې بیرته رجوع خپل خاوند ته نه کړي هغه پورې د دې زنانه مونځ نه قبلېږي. هسې ل ښکته پورته کېږي نه چې خاوند ته خبر دی. خاوند چې کوم دی هغه به هم ګورې بدماشي نه کوي.